دا کیسه ده د ځنګل د بادشاه مزري او د هوښیارې شادوګې. اوس په ځنګل کې سهار شو. هر یو ځانور په خپلو کارونو کې مصروف دی او هر طرف ته شینکې او ښکلا ده. پیشو هم آینه او خپل د میک اپ سامان راواخیستو او لاګیا ده خپل میک اپ کړي، ځکه چې د امیزون په جنګل کې را روانه افته د پیشوګانو د بادشاه د لورکې د واده پروګرام هم دی. اوهو دا څه وشول؟ د واده په مصروفیاتو کې مصروف شیر مزري ته دا خیال ورغی چې اوس خو جدید او نوی دور دی، ولې نه موږ هم په دې نوي او جدید دور کې داخل شو او زه هم د جنګل نوی او جدید بادشاه جوړ شم. خو دا خیال د هغه د خندا سبب وګرځېدو او دا یې وویل چې دا به څنګه کیږي، دا خو یوازې ناممکنه ده. وشول څه داسې چې د ځنګل بادشاه مزري انتظار ونه کړو او سپیکر یې راواخیستو او اعلان یې وکړو چې واورئ زما د ځنګل ځانورو، اوس مونږه په نوي دور کې داخل شو، تاسو ته د دا نوی دور مبارک وي. هاتي هم غوږونه وړپول او بیزوګې هم خپله لکې وڅنډله او خرګوش هم حیران او پیران ودرېدو او دغه یې وویل چې بادشاه سلامت، دا ته څه وایې؟ خو بیزو ډیره چالاکه وه. بیزو مزري ته وویل چې شیر مزريه بادشاه سلامت، که ته خامخا په نوي دور کې داخلېږې نو د انسټاګرام یا د یوټیوب چینل جوړ کړه. د هغې سره مزري په خندا شو او ویل چې بالکل ستا د خبره ټیک ده. اوس شیر مزري وینا وکړه چې زه یو سیلفي وباسم چې وروستو لا یې په چینل اپلوډ کړم، خو سیلفي یې په غلطه زاویه باندې وویسته او د بادشاه سلامت د شیر صرف څنګې او بریتونه په سیلفي کې راغلل. سویا په خندا شوه او مزري ته یې وویل چې بادشاه سلامت، ستا دغه بریتونه او دا څنګه د ځنګل د ټولو نه مشهوره څنګه او بریتونه دي. هاتي ورته وویل چې چوپه، راځئ زه اوس تاسو ته یو سمارټ پیریډ اخلم چې په هغه کې به زه تاسو ته شیر او لایک او کمنټس ښیم. د پیریډ نه بعد شیر مزري ځان ته خپل چینل جوړ کړو، فاټا ټي وي، او اولنې ویډیو یې پرې اپلوډ کړه، زما ویډیو زما د مرضی، خو ویوز پې ډېر کم شان راغلل. شادوګې شیر مزري ته وویل چې بادشاه سلامت، په ویډیو دا ویوز ولې کم راغلل؟ نو شیر مزري ورته په غوسه کې وویل چې شادوګې، تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ او نه زما ویډیو لایک کوي، نو دا ویوز خو به کم راځي، خو زه یو نوی داسې کار کوم چې په هغه باندې ویوز هم زیات راشي او سبسکرایب هم. روان شو او یو بله سیلفي ویډیو یې ویستله چې خپه یې وښویېده او درز شو چې په چیکړ کې را پرېوتو. د دې پرېوتو سره شیر مزري اعلان وکړو چې بس نور به زه ویډیوګانې نه جوړم. خو بیزوګې خفیه کیمرې لګولې وې. ویډیو یې ایډیټ کړه او په یوټیوب چینل باندې یې اپلوډ کړه او داسې وایرل شوه چې 50,000 کروڑه میلیونه خلکو وکته. مزري ډېر خوشحاله و او ویل چې بادشاه صرف په طاقت سره بادشاه نه وي، بلکې د زړه د ګټلو سره بادشاه جوړیږي. هغې نه بعد ټول ځناور راټول شول او د بادشاه سلامت سره یې د چینل د مونټایزیشن خوشحالي ولمنځله او په خپله وینا کې شیر مزري
بادشاه سلامت ټولو ځناورو ته وویل چې خوشحالي او خنداګانې وکړئ او دوستانې وکړئ. دا اصل بادشاهي ده د ځنګل. دا وه د ځنګل د بادشاه شیر مزاري د یوټیوب د چینل د جوړېدلو کیسه. د دغه رقم کیسو دپاره فاټا ټي وي چینل سبسکرایب کړئ او زمونږه سپورټ وکړئ.